دا اللہ ذات دیر بابرکت دے، دا اللہ ذات دیر عظیم دے، اللہ دیر رحیم و کریم دے، او دا دے طول و کائنات و خالق او مالک او موجد دے، او دا دے طول و قیوم دے، دا طول نظام اللہ قائم کرے دے، او پہ انسان بالخصوص پہ مسلمان دے لوے رحم لرے. تو دا قرآن شریف دا اغی رحیم ذات خبری دی، دا اغی کریم ذات خبری دی، دا اغی مبارک ذات خبری دی. نو گورا دا خبر و اندازہ دا خبر و کون کنا لگی، دا لوی سری خبر و تخلق توجہ ورکی و خبری درنیم وی، او دا یو سادہ سری دا اغی دا خبر و تصوب توجہ منورکی و خبری مگڑی وڑی وی. نو دا اللہ ذات دیل وی بابرکت و دیل وی عظمت لری، نو دا خدای دا خبر و نسبت دا اللہ ذات تا گورا، نو دا قرآن شریف دا خدای خبری دی دا یوشو. دویم دا زمان دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا موجزاتو کی غٹا موجزہ در انو گورے، دا حضور پاک دیری موجزی دی. بعض علماء وی وی دا پیغمبر علیہ السلام وسا موجزی دی، بعضی وی نا وی دیار نستاو دی، سو کوئی دری زر دی، کتابو نا پی علماء لکلی دی خصائص کبرا دا سویوتی لکلی دی، دارنگی نورم غٹ غٹ کتابو نا دا پیغمبر علیہ السلام پا موجزات و اشتا. مولانا ادریس کاندہلوی رحمت اللہ علیہ پسیرت مصطفیٰ کی لکلی دی کہ دا رسول اللہ مبارک دا موجزات و شمیر نشتا، بشمیر دی. خوچا تا جسونا معلومی دی اغیش میرے لی دی، دا خلق اخپل معلومات درج کلی دی، نور دا پیغمبر مبارک دا موجدات اشمیر نشتا، بلکہ غلی کی چہ ہر یو صحابی دا دا پیغمبر علیہ السلام گٹا موجدہ ہو. دے صحابہ دا اسلام نمخ کے سکڑی دی، او چکل دا رسول اللہ مبارک نظر پہ لگے دلے دی، نو بیا دا دین خدے پاک سمر الوی عظیم ہستے جونے کردی. نورون موجزه ستا وای دوی یوا، دویم دا موجزه مقصد سده، او دریم قرآن شریف غٹا موجزه ولی دا. بس دا دری خبر مختصر دا تا کن. موجزه دی تا وی که دا پیغمبر نا یا دا آغا پا مخ که دا آغا دا منشا مطابق دا سی یو کار سادیر چی که دا قل نوچه تی دی تا موجزه وای. لکه یو زن پا یو سفر که حضور پاک روان و بخلاسش، صحابہ را للنبی علیہ السلام تکی ناستل، ویدا اللہ رسول او بنشتا، خلقم تگی دی او سارویم تگی دی، دا دوار و جہان مبارک سردار تمخ کی او لوٹا پرتا و دا سرمن رکوا و توی پارا بے جدا غی وی خمتنگ و سر کولاو پا غی کی دا خپل لاس مبارک دا سکی خود، او صحابہ وی دا دی گتو میانس کی او بدا سی را خوٹ کے دے لکا چینے چی را خوٹ کے گی. تقریباً سور لسو سو کسانو آغا او بوس کلے، او سور لسو سو کسانو سر سارویو اغم پی سیرام شو، او مشکونا وغیم تی ڈکلل دیتا موجزہ ہوں. دا مینا پا میدان کی اوزل حضور پاک مبارک تشریف فرما دے، دا سنعا دا یمن خار، اسم سنعا پا یمن کے خار دے، اغی کی او خدا و دا اغی معشوم بچے پیدا شو. نو قانون شریدہ دی، مستحب قانون دی چی او معشوم پیدا شکالی کی او کجینیوی، نو اغلب تحنک کے پاربے کی و تا تحنک کو یو من پختانا و تا گوٹی وائیو یو کجورا یا چوارا دا با یو نیک سڑی لیا یو عالم لو لیگی، اب اے پخلکی اوچو پی نو معشوم لبے خلکی وانچے نو معشوم بے اوروی. دا دی مقصد دی جلوم بے دا دی معشوم خیٹے تا دا دی عالم دا دی نیک سری لاری وردن نش برکت بش. دا با صحابہ و کل چی معشوم بے پیدا شو نو معشوم بے امرا وستا و کجورا بے امچوارا بے وسر رولا، نو حضور پاک بخلکی اوچو پول معشوم لبے خلکی کے خودا دا کوئی خوا کالک پیدا شے و کجینے پیدا شے نو یو کجورا و چوارا یو ملا سیب لے گے اب اے خلکی وی بیا بے معشوم لخلکی وحے نو معشوم بے زان تاو روی خوک شے معشوم روی لنم بے بدا دا خیٹے تا دا ملا سیب دا غلال وردن نشی نو برکتی بشی معشوم و خیال کوئے نسواری ملا لیا و نسی تا
تاسو بوایا چې خېټه ته به برکت لان شي او دنه به خېټه ټوله د چار سدی د نسوارو نه ډکه نسوار خشه نه دی خزان دې ساته د باندو د مهرو خلک اکثر نسوار کوي اوس خو گزاره وکړه په خوا به ډېر زیاتو ښځو به هم نسوار کول کور کې به برغې مولې به کوو او په هغې به ځان له نسوار ته کوو غاښونه خرابوي معدې له تاوان ورکوي اسراف او تبذیر دی د خولې نه بدبویي دې خیجي او چې نسوار دی چولي نو خدای د لنټوشي نه راولي کانټو شراغ او مخ کې دی د سپینو جامو مولا مخامخ ولاړي بټول جامې باندې ولا رنگ کړي اخلي نه بوې هم ځخه شې نه دی ښا حضور پاک به مسواک ډېر مګو او د مسواک ترغیب مو ورکړي چې مسواک مګي مسواک ولې مخ باندې مضبوط شي ورې باندې مضبوط شي نسوار خود له دواړه بربادې مسواک سره به د خلې نه خولي بوې دي نسوار سره د خلې نه بد بوې دي دا زموږ طالبان مقصد په دې غمخته ما یو دل ده جنت خبره کولا می جنت کی چی سغوال خدای بدر کئی ولکم فیها ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون چی سدی جنت کی پزلکی تیری گی و سغوال خدای بدر کئی یو طالب چی ٹرولی گوی نسوار با پکی ملاوی گی ماوی پا جنت کی ده نسوار و ڈبلی نشتا نپکی تماکوشتا او نپکی رشتا انت داشی دونه می دونه نشتا نوی تا چه و سوی چه صدیلی که تیری گی خدای با درکی دا قرآن آیت تی یا سغوانه نو که دا مونگ لکی تیر شه و مونگ اغوانو چه و چونده نسوان نو سنگ بکی گی ماوی جنت که چه کم شه مناسب دا جنت سره نده نو آغ بستا پلکی نتیری گی اور داغی سوچ پا دی نرازی دا نسوارو سوچ پا دی پلکی نرازی دا سگرٹ او دا چلم سوچ پا دی پلکی نرازی پا جانت کے پردیخ دی تا قتل با دی پلکی اڑو سوچ نرازی دا سی قشتا لکان با دی خدمت کئی قرآن شریف کے اللہ فرمائی چه کأنہن الیاقوت والمرجان خشتخ کلی بی دا چالکی باغی تا غلط سوچ و غلط فکر بلکل نرازی نسوار جنت سره مناسب شینه دی ولی چې څوک نسوار چې لاړی به توکي که نه نو جنت کې خو د لاړو د توکلو انتظام نشته او نه پکې څوک لاړی توکلی شي او نه د چا خوله کې لاړی راځي نه د چا پوزه کې قڼې راځي نه به بلغم راځي نو ما ورته وی لاړو کوز لاړ خو توکلو انتظام خو هلته نشته نو لاړو توکللو به چارسدې ته راکوزیږي چارسده مرسده خو به دی نه کم شی چې مناسب جنت سره نه دی ابا په جنت کې د چا په زړه کې بالکل ناراضي خدای دې مونږ تاسو جنت ته بوزي ان شاء الله زوبه که خیری ښا جنت خدای مسلمان له پیدا کړی دی کافر له خدای نه دی پیدا کړی او چې دنیا کې تاسو باندې خدای دونه فضل وکړه چې دا د ګوره د مولیانو علماو بیانونو ته کینه د علم سره م شوق دی او دولس بچی دا د تاسو حافظان کړل او دې دوستانو قاری ارشید حسین صاحب او مولانا شهاب الدین صاحب او قاری عبدالرحمن صاحب په کوششونو په محنت الله پاک دا بچی حافظان کړ دا خو ستاسو بچی دی کنه ستاسو ردی کلی دی ستاسو ددی قوم دی دولسو کورونو ته د قرآن د یادو د حفظ رڼا ورورسېدنه او تاسو نن څونه په چوخ راغلی جومات کوټه دننه بار ډکه ده نو چې د قرآن سره دونه مینه لرئ او د عالمانو سره نو انشاءالله په جنت کې به خدای تاسو که خیری عالمانو سره ملګری کوي رونو دا خبر ذهن کې واچه یو ټکی ده ته دا چې څومره نوجوانان لکان دي زمونږ بچی دي دا کشران زما ډېر خوښي دا کشر کل دي دا لکان دي دا نوجوانان دي دی ته دا یو درخواست دی چې د عالمانو سره ناسته کوي مدرسو سره ناسته کوي او خپل راشه بچی کینه جومات کې د مولیانو سره ترجمې ته زده کوي او قرآن ته زده کوي ټول کشر کل یا تبلیغ لاله شي تبلیغ هم د اصلاح یو ډېر ښه جماعت دی خدای پاک هغې سره هم د ډېرو خلکو اصلاح کوي ډېرو خلکو ګیرې پرېښودې او ډېرو خلکو خپل بچی د تبلیغ د برکت علم له وویستل مدرسو کې خپل بچی داخل کړي او دا کشر کل ټول د عالمانو شا ته ودرېږي ګورې یو صحابي یو ځل راغی د حضور پاک نه تپوس وکړ وایي متی ساعت و قیامت به کلی نبی علیہ السلام ورته فرمایي وی ما عادت لها تا قیامت ته څه تیاری کړې دې تاسو کې
او ته ما عادت له من کثیر صلات و صیام و صدقه و چړې روزي مې نه دی نیولې صرف پرز نشم نور نشتا او ډیر منځونه بس پرز کوم نفلونه نشتا او ډیر صدقې نشتا دغه نفلی صدقې پرز ور کوم زیاتی نشتا فرضی عبادت کوم ځکه صحابي دي کنه صحابه خو پرز نه پرې او نفلی نشته ری الا انی احب الله ورسوله یو سجده کې د خدای او د رسول سره مې نشتا رسول الله مبارک فرمائل المرء مع من احب چې چا سره دې مینه قیامت کې باغ سره نو کمین استا پد لکه د رسول الله مبارک سره نو خدای به وسره مرګ لري کوي الک اشتمینه که خیر کوي کمین استا د الله سره دا غ دیدار بم کې ان شاء الله کمین استا ګورو د خدای او د رسول د مینه پته به پسه لګي دیر خلق ټول وای دین ایس یو مسلمان من کار نشی کولی چې زما د خدای سره مینه نشتا دین یو مسلمان من کار نشی کولی چې زما د پیغمبر سره مینه نشتا دین یو مسلمان من کار نشی کولی چې زما د قران سره مینه نشتا الکه دین سوک شک کولی شه نه الله سره د الله رسول سره او د قران سره او د موږ د ټولو مینه ده کده دا څه ده کنه نه د چا مینه ده لاسو چت کې ماشاءالله دا سلاس لگوڑا قوی الحمدللہ وائے ہاں نو دا مین خوزا منشتا دا خو ایمان دیتا ایمان وائے دیتا ایمان وائے والذین آمن وشد حبا للہ اللہ قرآن شریف کے ہوئی کہ دا مسلمان صفت دا دے کہ دا دب اللہ سر دیر از جاتا مین ہے تا تعلیمان وی فیر تبی اشد دو سر استعمالی گی اسم تبزین تا فیر تبی دیر از جاتا مین ہے بیدا اللہ سر او دا پیغمبر مینه هو حدیث کی راضی لا یؤمن احدکم حتی اکونا حب الیه من والدی و ولده و الناس اجمعین ها اس دا مینه دا ټولو دا خود دی مینه پتا با پس لگی دا خوار سالی دا ہوا کئی ار سالی بوئی دا خود و رسول سر بیم او دا قرآن سر بیم دا دی مینه پتا دا دا که دا اللہ و دا رسول تابیداریو کی پدی که با پتا لگی دا مینه نخ تابیداری دا لیلہ و دا مجنون قصے تاسو ری دنید مجنون پا لیلہ پس لیوانی اس پہ لنے گر دے دا قیسے نمو لیوانی دا لیلہ دا رنگ نتکہ تو روا لیلہ ربے کش پیتا ہوئی وی دا لیلہ متذکوی لکہ دش پیتا ہو روا او دا مجنون دیر خشتیا و قیس خوزلنا لیوانی شوید یو ذل و تچاوی وی دے توری باندی تاشقی دا خدای نا ایک بخت تسوم رخ کلی او زان دیور پس لیوانی کلی دی وی دا تا زما پستر گو دیتا نی دیکھ دلی پخپل استر گو تا گو نیو ذل لاغی دا لیلہ دا کورمخ دا یو زنگل کی کیناستا مجنو مطلب ای داو چک پلار تیری گی نوزا بے ہوئی نم پڑونے بے ہوئی نم یا زدی دیوارونو تا خوبوانا گو رو گو را دیتا مینا دیتا محبت وی لقد امر رو علی دیار دیار لیلہ و قبلو زل جدارا و زل جدارا وی دا لیلہ پا کورونو تیرے دم وی دا دیوارونو با مخکولو اغا دیوالاو دا وما حب الدیار شغفنا قلبی ولیکن حب من سکنت دیارا ویزا پا دی دیوالو نو عشق نوم کی دام اخکولو دیوال کی دن نکی سوکو پا غی عشق نوم دیوال مول اخکولو کتب پا خدای عشقی دا خدای کتاب قرآن شریف سر بمین ساتے اخکولے با جمعات سر بمین ساتے خون با دا جمعات قتل در کئی نو لیلہ تا چاوے چاہ پاگل خراغلی دے مخامہ زنگل کے نس خدا آیا دا دا دوڑے خوراکس کاکسے دی ایسم نشتا دا غصے نار نور ناس دی نو دا دے لیلہ پی رحم راغی نو یو جام پیچ نو کاری لورکل وینزیلا ویدا والا سا یو ذل وڑا دا شواروس کی نو پی والا اونل پی والا یا اونل دا پی کم دیو دا لیلہ راکل اسی کتاب کی خونشتا خدا مادلہ کی رازی یہ دا غا پی دی مجنون لرسیدی لی یہ دا بسونا چور لگونا والی دا سیدھا کہنا ولی دا لیلہ پلاس دا شل پیو دا آغا پا جام کی تیرے دل بیم دا خوش آلینا نا سولا پا گوٹ گوٹ لکا بی زمزم بیس کری دا لیلہ دا کور پیر یو بل دا مجازی مجنونو آغا چی دا پیو وورے دل چی دا خو پیری آغا راغے دا لیلہ نا دیخوا کیناستا پا ورخ آغا کیناستا دا سو تا ورخ آئے اس پیچ دا دوینزی اوڑل دا چکم مجازی ری دیو تو اسکے ویدہ مجنون لپے اوڑل ویدہ مجنون ایم کر
اغیم سوچو کچی اغا لری لسل اوڑی راش دی نزدی لے ورکا اغا اصلی پا عاشق پاتے شد ابل عاشق دڑے اس کی یو سور دے پی اس کل لیلاوی تو رکا دا مجنون باندے تجربہ کو اغی غریبی تا پتہ نیشتا چی پی خوبل چاوال اور ایک گورو چی دا مجنون دا ما ترے شخشتا کنا ناوین دے تیوی ورشا ویدی مجنون تا گویا چنن لیلال بینا غوالی بینا نو چی دا چاپی اس کلی وغلا جام لام ناواتا وی پی راولا ویدن لیلا پی ندی را لے گلے ویدن بینا غوالی بینا او دی پی راولا وینن پی نشتا وینا غوالی وی وگیم پی پی وی دا تنیک بخت ویم چی نن وینا غوالی او تاوی وینا والا شاعتا ناسی زب پی والی پی کبیر میدان تکا وینا والا شاعتا ناسی اغلا چی لالا وین دا وینن اغی غریب خو پڑون بی روز مانده پی خسکلی دی باقی خود دی بل والی دی فورا خواتا دی پروت اغلا ورا غی وی لیلا پی غوالی وی دا کم اندام اللہ یو یو اندام نے والا وینا ویستا وی ہاں یو سا تیلا وینا غوالی کم اندام یو یو نے والا ویستا زمارونو بنیاد دا دی کستا پزلکی دا غمی نی کمچه اصل محبت تی دا خودی سرا او دا رسول سرا او دا قرآن شریف دا اللہ دا کتاب سرا نو اتبا بکی و تابی خبر بمانی رسول اللہ مبارک چه صحابو تبی بدر لزو تابیدار بینا ورکو احد لزو تابیدار مکیفت لزو تابیدار چام رستو وقت ندی تیر کردی زکاة ورکا تابیدار روجیو نیسا تابیدار حج لالشا تابیدار سلور نزیات خده دا صحابو وی دا کاغ دمانا که دا حرمت نو دا چا لسو دا چا تو دا چا شپک دا چا دیدی رم زیاده حکم راغی چه سلور بی زیاده بنی چانه دی ویلی چه ولی او دا ترمیم پکار دی او دا خدا چل دی او دا خدا چل دی بس ٹک شو جی اللہ رسول سلور باقی سرسو کو باقی پری دی کمی پری دو تس تس شورو شو او سلور او ساتلی باقی پری خرد تابیداری دی مینہ کستاسو حقیقی مینہ دا اللہ و دا رسول تابیداری بکاوے پا دی خبر پوئی گئے دا قرآن سر حقیقی مینہ تابیداری بکاوے اس رو تاسو رو تپوس کو مختصر که دا اللہ تاسو منگ لیده لیده جواب راکے دا منگ تا چاوی لیده چه اللہ شتا دا اللہ ذات شتا دا منگ تا رسول اللہ مبارک ویده قرآن چکل پا حضور پاک نازل ایده اگا وقتی منگ وو نا دا چا منگ تا ویلی که دا قرآن دا خود خبری دیوائے جواب راکے صحابو پیغمبر مبارک او صحابو ٹک دا خبرہ اس دا خبر ہے دا رسول اللہ مبارک نا چارا واغشتے صحابہ و راواغشتے اے شاگردانو صحابہ و نا چارا واغشتے مگو نا خدا لی دلی نم جبریل علیہ السلام لی دلی دے نم رسول اللہ مبارک لی دلی دے نم دا لی دلی چی قرآن پہ نازل دا دا منگ تا صحابہ و صحابہ اخپلو شاگردانو تا تابعینو تا اغیب اخپلو شاگردانو تا اتباع و تابعین اغیب اخپلو تا اغیب اخپلو تا زا ملیان چے وطا ہو حافظان چه وطاوی قاریان چه وطاوی اغی مونگ تارا ورسو نو خدای که پا مونگ پی جندلی ده قرآن چه پا مونگ پی جندلی ده رسول پا مونگ پی جندلی ده قرآن پا مونگ پی جندلی ده قسم پا خدای ده حافظان و عالمان و قاریان و پی جندلی ما تسپت لگی تا تسپت لگی مونگ خونا خدای لی ده نم جبریل علیہ السلام نید لی ده نم رسول اللہ مبارک لی ده نید دا پا مونگ چاو پی جندل رشتیا راتا وین تاسو زا عالمانو بلچا حافظانو بلچا قاریانو دا قرآن خودی خلق حفاظت کرے دا علم حفاظت او دا معنی حفاظت او تفسیر حفاظت او دا آگے خدمت ملاسب کرے دا قرآن دا یادو دا ذکر حفاظت سوک کئی حافظانے کئی او دا قرآن دا صحیح وینے حفاظت سوک کئی قاریانے کئی نو کہ خودی سرمی نہیں رسول سره به مینه قرآن سره به مینه او چې چا خدای او رسول قرآن در باندې پیجندلې دی چې مولا او حافظ او قاری دی هغې سره به مینه کوي او کته وی نه د مولا خو داسې مولا مې بدې شي او قاری مې بدې شي حافظ مې بدې شي نو ته اسې په خولې وی خدای رسول سره مینه شته په اړه کې نشته دروغجنې رښتونې نه بیا ځکه د پیغمبر په خبره خو ته نه پوهېږې هغو تا نه ده خو د مولیانو درته وویل
دا حدیث خودوی دا تر رسول دا قرآن خودوی دا تر رسول نو که دپا خپل مینا که دا خدای و رسول او دا قرآن لیشتونه نو عالم سر با مینا که حافظ سر با مینا که قاری سر با مینا که داغ مدرسه و جماعت سر با مینا که دکه دیکی دا خدای دا قرآن درس ویده که دیکی دا خدای دا قرآن درس ته دیکی دا خدای دا پیغمبر دا حدیث و درس ته دیکی دا اللہ خبر بیانیگی دیکی دین و شریعت بیانیگی نو اسے کا پخلی او سلی دانت مسلمان وی مدرسه تا کندل مدرسه خو دانت مدرسه خو بندول پا کار دی جمعات تا سے ضرورت ته او دی مدردی جمعی مولیانو تا پا کسے ضرورت ته اسے پا پختو کی تاسو نتا پوز کم خدای مکچه مدرسه نی خدای مکچه مولانی خدای مکچه قاری و حافظ نی تاسو طول نتا پوز کم دین بای بیا وایا جواب را کری با نا با ولی دین خمم تا دی مدرسو کے خود لکی دین خمم تا مولا سیب خی دین خمم تا شریعت خود دی خی قرآن خمم تا دی خی دا پیغمبر مبارک حدیث خمم تا دی خی نخبل بچی علیمان کے ما دی او سلی شکایت رکھ دا خبل جماعت دا امام سیبنا دا مولا سیبنا یرا جی دا سیر دا سیر اللہ کا میں دا خبری مکاو میں تا زانتا ہو گورا نا پختانا ہو یو گو تا بلتا نیزی دریز پین سرور دی جانتا را ماتی کرنی دا مکاو نکن دا میں یو چلو کا بدی دی شیو نو میں پخبل علم شورو کا زب مولا اب ازا کس کم دا ممبر نتا با دا آغا پا دیو خیر علم شورو دا آغا خسالی نری تا علم شورو کر آزا یو پینزش پکا لبا دیو لگی پدا مسلبا تاکی نوما وی دا خودیر گران کار دی نو میں غدیر گران کار دی لاغ کردی دی نو بدی دیشی دا خدای نیک بخت دا قرآن دا یاد کردی دی خپلم ثواب گٹی تابا چو تم خی یا دا خدای بندہ مثبت سوچو که منفی سوچ مکاو نو علیمانو سر بمینا کوی حافظان او یو یو بچی راوانی عالم و حافظ که خواه او جمعاتونو سره دا جمعات ته څونه مزیدار څومره خلک دی نن پکې نه دیږي دا هغه ځای نوی جوړ شوی دی دې سره تعاون وکړئ چې دا آباد شي او دا کوټه پټه شي که خیری کوی به انشاءالله کړه ګوره چې د بچی د وادي د لور څونه خرچې پکې د خدای په کور هم خرچه وکړه انشاءالله دا به ضایع کیږي نه د دې اجر به خدای په دنیا کې هم درکوي په آخرت کې به هم درکوي نن چې دا دولس بچی حافظان شو د دې مور و پلار به څونه خوشحالي الله به څونه خوشحالي ټول کائنات به خوشحاله وي دغه رنګه تاسو بچی که خدای پیزان کړه خدای دې ستاسو بچی پیزان کړي زه دې کشر کول ته وایم بچی راشه علم وکړي بچی راشه حفظ وکړي په خپله به تاسو ته پته ولګي چې د دې علم څه خوند دی او د دې حفظ څه خوند دی او د دې قرآن د خدای د کلام ډېر خوندونه دي ګورئ د رسول الله مبارک د حدیث ډېر خوندونه دي نو رب العالمین دې دا مدرسه کامیابه کړي الله دې له ترقی برکتونه ورکړي او خدای پاک دې والا ډېره زیاته ترقی ورکړي او چې دا چا دا دې کې څه خدمت کړی دی د لک دې کړی دی خدای دې والا دا هغې اجر ورکړي او دا ځای چې کم دی خدای پاک دې تاسو ټولو له توفیق درکړي چې دا ځای دا چت پټ شي او دا جمعات وسیع شي الله پاک دې تاسو له دواړو جهانو خیر او خوشحالي نصیبه کړي و آخر دعوانا ان الحمد لله.